سلامونه، نیکی هیلی، احترامات او نیکی پیرزونی. کتونکو هیله لرم چې روغ جوړ او خوشاله وئ، د صحت په کالو کې به نغښتی ای. ګران کتونکو، غزل در سره شریکوم، خو د هغې نه وړاندې درته یو خواست کوم چې زما دغه ویډیو در سره مخې ته شیر کړئ، چې نور ملګري هم او که تاسو پخپله هم زما دغه پیج فالو کړی نه وي انور علي کامیاب، نو هغه در سره فالو کړئ، لایک او کمنټ او شیرنګ یې خامخا یاد ساتئ. غزل دی چې چرته په چا ځان ته خیری ونه کړې، چرته په چا ځان ته خیری ونه کړې، نورې د چا سره دوکې ونه کړې، چرته په چا ځان ته خیری ونه کړې، نورې د چا سره دوکې ونه کړې. ویل یې ستا نه انکار زکه کوم، ویل یې ستا نه انکار زکه کوم چې ته خفه خې مزې ونه کړې، ویل یې ستا نه انکار زکه کوم چې ته خفه خې مزې ونه کړې. او هغه تا نه ستا رقیبان خوښوي، هغه تا نه ستا رقیبان خوښوي، بیا چې یقین یې په وعدې ونه کړې. بارانه بس که کنه موریږه، بارانه بس که کنه موریږه، بې حرمتي مې د کوټې ونه کړې. خلوص وفا ته مطلب ماتې ورکړل، خلوص وفا ته مطلب ماتې ورکړل، نن سبا ګوره یارانې ونه کړې. که دې د زړه اختیار د بل لاس کې شو، که دی د زړه اختیار د بل لاس کې شو، رانه بټکې خوب د شپې ونه کې. اختر منم خو زمون نوی اختر، اختر منم خو زمون نوی اختر، نوی پیزار نوی جامې ونه کې. اختر منم خو زمون نوی اختر، نوی پیزار نوی جامې ونه کې. خدا چې غم راغې ما او پیجندل، خدا چې غم راغې ما او پیجندل، را پورې ته چې مسخره ونه کې. انور علي کامیابه جاړه ورته، انور علي کامیابه جاړه ورته، په سمه توګه دې ګیلې ونه کې. که دې د زړه اختیار د بل لاس کې شو، رانه بټکې خوب د شپې ونه کې. او بارانه بس که کنه موریږه، بې حرمتي مې د کوټې ونه کې. انور علي کامیابه جاړه ورته، په سمه توګه دې ګیلې ونه کې، په سمه توګه دې ګیلې ونه کې.